علیکم ورحمت الله. درنو دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به یاست. نن په ورډ پروګرام کې بیا هم د جدول یا د ټیبل اړونده په یو موضوع باندې بحث کومه. داسې موږ تاسې په اداراتو کې کار کوو یا له یو چا سره بل ځای کار کوو، نو له دې کار سره مخ کېږو. دا کار ډېر اسانه او هوسا طریقه لري. حتی ویلی به مو هم وي، خو له موږ څه هېرې له یادو مو وتلی. فرضاً زه دا جدول لرم او اوس د دې جدول کې دا اجناس موجود، دا اجناس رسېدلي دي، قیمتونه یې دي او شمېر یې ده. زه غواړم چې د دې ټولو مجموعه راوباسم. نو د دې د مجموعې لپاره اسانه طریقه شته په ورډ کې. اول به راسو، دلته به په ټیبل کې کلیک وکړو، په کوم ځای کې چې موږ غواړو چې مجموعه راوباسو. اوس زه د دې د یوه دانه قیمت چې لیکل شوی ده، د هر جنس قیمت ځان ته ده، زه د دې ټوله مجموعه راباسم. رابه سو، په ټیبل کې مو کلیک وکړو په دې خانه کې، نو خپله اتومات هغه ټیبل لیاوټ یا ټیبل ټولز راته راخلاص شول. په ټیبل لیاوټ کې راځو، په فارموله کلیک کوو. فارموله مو کلیک کړله، تیار سم فارموله راغله، اباو ده، یعنې د سر له خوا زه غواړم چې راجمع یې کړم. دا به کلیک کړئ، نو اوکې به یې کړئ. دا د ټوله مجموعه یې راوایسته. همدارنګه زه اوس د شمېره یې هم معلوموم چې په څومره تعداد اجناس له ما سره موجود دي په ډیپو کې. دا هم ورته طریقه کاروو. فارمولې ته راځو او فارموله کلیک کوو، عین هغه فارموله ده، اباو یې انتخابوو، کلیک کوو یې. دا ده، دا یې هم معلوم کړل. د کار په جریان کې له موږ یو جنس هېر شوی ده، غواړو چې هغه هم ورسوو. راځمه زه اوس فرضاً له ما څه یو جنس هېر شوی ده، اباو کلیک کومه. کمپیوټري میز به ولیکمه د مثال په توګه. دا کمپیوټري میز. دغه کوښښ وکړئ چې په انګلیسي باندې قیمتونه او تعداد ولیکئ، ځکه هغه جمع کېږي. دا نور خو ما خپله طریقه وکاروله، فارسي هغه نه جمع کېدل، پښتو. دا یې 2. اوس دا 50,000 روپۍ موږ جمع کړلې، خو بیا هم دلته اتومات نه جمع کېږي. د اکسل غوندې نه ده چې اتومات یې جمع کوي. د دې فارمولې د بیا تطبیق لپاره راځو، دلته کلیک کوو، هغه خپله انتخاب شو، مجموعه قیمت، فارموله، اباو. دا د کلیک شوله، جمع شوله. همدا انتخابوو، اتومات ټوله کلیک شو، اباو، اوکې. 38 ته ورسېده. دوستانو، دا وه لنډه طریقه په ورډ پروګرام کې د فارمولو د کارولو، د جمع کولو. ځینې نورې فارمولې هم شته په جدولو کې، په دغه رقم طریقه سره کولی شئ کار ځینې واخلئ. نور نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي. مننه، خیر یوسه.